د کم عقل سړی دوستی له دشمنی سره برابر وي. لکه یو پاچا شاهین د ښکار لپاره ساتلی وو او ډیر پام یې ورباندې کاوه. ناڅاپه یو ورځ شاهین والوت او د یو بوډۍ په کور کښېناست. بوډۍ ژر لاس ورواچوه او شاهین یې ونیو. چې ورته یې وکتل نو مشوکه یې ورته کږه ښکاره شوه. بوډۍ وویل چې های های عاجزه، په دې مشوکه باندې به ته څنګه خوراک وکړې؟ چاړه یې راواخیستله او مشوکه یې ترې پرې کړه. څو چې لوړه او ښکته مشوکه یې یو شان برابره کړه نو ویې ویل چې اوس نو خوراک پرې کولی شي. کله چې پښو ته یې نظر وکړ دواړه منګولې ورته ښکاره شوې. ویې ویل ای غریبه، ستا له نصیبه دومره څوک نه و چې ستا نوکونه پرې کړي، خو د دې نوکونو له امله په پښو شل شوی یې. نو ژر ژر یې نوکونه ترې وتراشل. پاچا خبر شو چې شاهین الوتلی دی. حکم یې وکړ چې که چا راوست نو انعام به ورکړم. چې خلکو ولټوه او د بوډۍ کره یې وموند. پاچا ته یې بوت او د بوډۍ د مینې حال یې ورته بیان کړ. پاچا چې شاهین ته وکتل نو ډیر زیات خفه شو، ولې نور یې هیڅ ونه ویل. مګر حکم یې وکړ چې دی بهر وباسي او اوازه خپره کړي چې دا به یې حال وي څوک چې په هغه چا پیښیږي چې په قدر یې نه پوهیږي. ای یارانو واړه واورئ دا بیان، ای یارانو واړه واورئ دا بیان، چې دوه ظلمه مقرر دي په جهان. یا نادان اشنا په یار کوي ستم، یا نادان اشنا په یار کوي ستم، یا دشمن رسوي خلکو ته ماتم. که مو ویډیو خوښه شوې وي نو زموږ ویډیو لایک او شیر کړئ، او یا هم کوم سوال یا نظر لرئ نو کمنټ وکړئ، او همدارنګه د نورو ګټورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.